الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الشافي والمعافي النافع والضار لا خير إلا خيره ولا فضل إلا فضله ولا رب سواه له الحكم وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فقرآن مجد سر علاج دري مفتح محترم ورنو فترد وهم فتك يوسع علاجنا بيانسوا اوس با یو څه نور علاجونه هم دروښول سي او په آخر کې با یو څه ضروري لارښوونی او هدایات هم واوري ان شاء الله تعالی د سر او غاش د درد لپاره پر یو پاکه تخته پاک رګ اوارکه په یو میخ پر هغه رګ دا الفاظ ولیکه ابجد هوز حطوي او هغه میخ په زور او قوت سره پر الف کښېکاږه د درد خاوند دی خپله ګوته په زور او قوت سره د درد پر ځای کښېږدي او ته تر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او بسم الله الرحمن الرحیم تر ویلو وروسته سورة الفاتحه تر آخره ووایه او بیا د هغه مریض څخه د درد حال وپوښته که بیا هم درد موجود و پر با میخ کښېکاږه او الحمدلله ووایه مقصد پر یوه یوه حرف میخ اږده او الحمد لله وایه ان شاء الله تعالی دغه لس حرف به پای ته نه وي رسېدلي چې درد به ورک سي د دماغ د کمزوري دپاره تر پنځو لمنځو وروسته پر سر لاس اژده او یولس واره یا قویو وایه که په ژبه کې بندوالی وي یا ذهن او دماغ کمزوری وي په شي نه پوهېږي د سهار د لمانځه تر ادا کولو وروسته یو پاکه شګه یعنی کوچنی دبره په خوله کې ونیسه او د سورة طه 15 شپږویشت اوویشت او اتویشت نمبر آیاتونه یویشت واره ووایه چې هغه آیاتونه داسې دي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي او هر ورځ پر یوه دانه کلچه یا یوه دانه بسکوټ سورة الفاتحه تر آخره لیکه او دغه بسکوټ خوره څلویښت ورځې چې یې وخورې هم به د ذهن تیز سي په هر شي به پوهېږې او هم به د ژبه خلاصه سي دغه آیاتونه هم د ژبې دپاره دي هم د ذهن دپاره د هر قسم درد دپاره د بدن په هر ځای کې چې درد وي د سورت بني اسرائیل یو سلو پنځه نمبر آیات د بسم الله الرحمن الرحیم سره درې واره ووایه او پرچو یې که او همدارنګه دغه آیات د زیتون پر غړو یا پر نور غړو درې واره ووایه هغه تیل یا غوړي د مریض په بدن پورې موږي انشاء الله تعالی جوړ بسي او هغه آیات شریف دا دی وبالحق انزلناه وبالحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا د نس د درد دپاره د سورة الصافات وصل ویش نمبر آیات پر اوبو یا بلشی دره واره ووای بیا دغه اوبو پا مریض وچشه انشاء الله تعالی جوړ بسی چه هغه آیات داسی دی لا فیها غول ولا هم عنها ينزفون ورونو د کولرا تاعون او هر اوبا پا وقت کی د ځان د ساتنی د پاره د دغه سی مرضو پا وقت کی چه هر شی خوری یا چشه اول د انا انزلناه فی لیله القدر سورت درې واره پر ووایه او پر چویه که بیا یې وخوره ان شاء الله تعالی د دغه مرضو څخه به په امان سي او هر چاته چې دغه مریضي پیښه سي د هغه دپاره هم دغه سورت پر اوبو یا خوړو درې واره ووایه په مریض یې وچشه یا یې په وخوره ان شاء الله تعالی الله عز وجل به شفا ورکي د نو وتلو دپاره د سورة فاطر یو څلویښت نمبر آیات د بسم الله الرحمن الرحیم سره پر کاغذ ولیکه او د نو پر ځایه وتړه
انشاء الله تعالى نوبا وخبل زائی تراسی او کداغ تعویز همیشه پر نو ترلی پریش دی هیس کلب دی نو و نوزی اغا آیات شریف دادی ان الله يمسك السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسكهما من احد من بعده انه كان حليما غفورا ده توجيه تبي ده پارا ده سورة الانبياء نشبه نمبر آيات پر مريض وايه او پر چكايه چه غا آيات شرب داسه دي وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم او ده يخي تبي ده پارا ده سورة هود يو سلوش نمبر آيات وايه او پر مريض چكا چه غا آيات شرب داسه دي بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم د دانی زخم یا پارسوب د پاره کده یو چا په بدن کې زخم یا دانه یا پارسوب سبابه غوته به په خپل نالو لندکه او بیا به دغه غوته پر پاکه خاوره کشیږي نو خود پر دغه غوته به یو څه خاوره ومشلی بیا به دغه غوته پر زخم یا دانه تیروي او دا دعا به وایه بسم الله تربت ارضنا بريقه بعضنا يشفى سقيمنا باذن ربنا رواه البخاري ومسلم ذكر دورذي دريت سلور واركوا ان شاء الله تعالى جور بسه فكور كي دمار يا فيري يا بل افات د پیدا کېدل د پاره د اوسپنی سلور میخه راواخله پر هر میخ جلا جلا د سورت الطارق پنزلس شپارس او اولس نمبر آیاتونه پنزویشت واره ووایه او پرچو یکه بیانو دغه میخونه د کور په سلورو کنجانو کې تک وها یا یه پچکه انشاء الله تعالی مار په دغه کور کې نپاته کیجی او هغه آیاتونه داسی دی انهم یکیدون کیدا و اکیدو کیدا فمهل الكافرين امهلهم رويدا ان شاء الله تعالى فدغ كورك بدا بيري او افات اثرهم باتنس دليونس بي تخولو او داولو علاج باهم دا سورة الطارق فنزلس شبارس او اولس نمبر اياتنا دا دودي يا بسكوت پر سلويست توتو يا تكرو ولكا او هغه چاته چې لیونیس پې داړلی وي د ورځې یوه یوه ټوټه ورکوه چې وی خوري انشاء الله تعالی لیونۍ به نسي او هغه آیاتونه اگر چې د مخه وویل سوه بیا به تکرار کم هغه داسې دي انهم یکیدون کیدا و اکید کیدا فمهل الکافرین امهلهم رویدا د وچوالي علاج ورونو که د یوې ښځې اولاد نه کېدی د لوانګ څلوېښت دانې راواخله او پر هره دانه د سورة النور څلوېښتم نمبر آیات اووه واره ووایه په کومه ورځ چې ښځه د میاشتني عادت یا حیض څخه پاکه سي او غسل وکړي د دغې ورځې څخه دي هره شپه تر بیدېدو د مخه یعنی د خوب په وخت کې دي یوه دانه لوانګ خوري تر څو چې ټول لوانګ خلاصیږي او تر لوانګ خوړلو وروسته دي اوبه نه څښي خو په دغه موده کې به د خپل خاوند سره کله ناکله نزدېکت کوي او هغه آیات شریف دادی او که ظلمات فی بحر اللجی یغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ده حمل نقصان يدل كده يوشدي هميشه ده ناس كچني نقصان يدي ده سورة النحل يوصل اويوشت يوصل اتوشت نمبر آياتنا پر وكاغاز ولك تر پوشولو رست دي شده پر ناس وطري ان شاء الله تعالى حمل بنا نقصان يجي او هغا آيات شرب دادي واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكو في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ده كتني ده پیدا كدو پا وقت كي ده دردو علاج